دمخانې او میکدې را پسې ژاړي ډمې ژاړي او پیالې را پسې ژاړي زه چې ور د المارۍ پورې کومه د خطونو لفافې را پسې ژاړي زه چې ور د المارۍ پورې کومه د خطونو لفافې را پسې ژاړي مزاحمتي شعرونه دي چې تر څو مو چې په خپله خاوره خپل نه وي اختیار تر څو مو چې په خپله خاوره خپل نه وي اختیار تر هغه به ونه وایو ټپې د ازادۍ تر څو مو چې په خپله خاوره خپل نه وي اختیار تر هغه به ونه وایو نغمې د ازادۍ او موږ تل وایو سندرې په لاشونو د ماتم مونږ تل وایو سندرې په لاشونو د ماتم له مونږه هېرې شوي دي ټپې د ازادۍ مونږ تل وایو سندرې په لاشونو د ماتم له مونږه هېرې شوي دي ټپې د ازادۍ نارې وایو نارې به وي د بیل پښتونستان جوړ به یو شور وي الزام صاحب نارې به وي د بیل پښتونستان جوړ به یو شور وي روانې به په هر لور وي روانې په هر لور به وي قافلې د ازادۍ نارې به وي د بیل پښتونستان جوړ به یو شور وي روانې به هر لور وي قافلې د ازادۍ کوو به د خیبر له سر په چک آواز ټپې سخن به کړي شوګیره دا لحظې د ازادۍ یو څو نوی شعرونه دي مننه ژوند چې د تیارې کوو صغیر صاحب ژوند چې د تیارې کوو څنګ به تماشې کوو تاسو 14 اګست کوو موږ به جنازې کوو ژوند چې د تیارې کوو څنګ به تماشې کوو تاسو 14 اګست کوو موږ به جنازې کوو خپل پښتونستان غواړو هر ځای دا نارې کوو خپل پښتونستان غواړو هر ځای دا نارې کوو وران مو د حجره و ګودر چېرته به ټپې کوو وران مو د حجره ګودر چېرته به ټپې کوو یو به شو شوګیره خو لږ به حوصلې کوو صغیر صاحب یو وړوکی غوندې نظم ده چې دا څنګه ازادي ده یو پښتون ده چې قتلیږي په هر ځای ځورول کېږي په هر ځای کې به مړ کېږي په یو ځای سلامت نه دی یو پښتون ده چې قتلیږي په هر ځای وځورول کېږي په هر ځای کې به مړ کېږي په یو ځای سلامت نه دی له هر چا یې یاره کېږي له پردي یې یاره کېږي او له خپل یاره کېږي دا دنیا ورته سرور ده هره خوا ورته سرور ده پښتونخوا ورته سرور ده دا دنیا ورته سرور ده پښتونخوا ورته سرور ده هره خوا ورته سرور ده شیخ بدین نه لمبې خېږي هم په ټانک مې اور بلیږي په واڼه چې د ماکې دي ټول وزیر پچې شهید سله ټول مسعود پچې شهید سله پېښور په وینو سور دی ګل خیبر په وینو سور دی خو کابل په وینو سور دی بنو ګل په وینو سور دی د پښتون په سر روزګار دی دا لا نوی کاروبار دی څه عجبه تماشه ده یوه نن ننداره د پردو هسې ولو په نښه اوس شول خپل راته په بله کراچۍ کې وژل کېږو په پنډۍ کې وژل کېږو په پنجاب کې محفوظ نه یو په هر ځای کې وژل کېږو دا لا څنګه سیاست دی دا لا څنګه حکومت دی دا لا څنګه ریاست دی ریاست دی کوي داسې حکومت دی کوي داسې سیاست دی کوي داسې بیا خو توی نانت بیا خو توی لعنت پتا شته بیا خو داسې اسله معلومه چې ته هم د چا غلامې او ته هم د بل په خوله دا لا څنګه زندګي ده دا لا څنګه بادشاهي ده دا لا څنګه ازادي ده